جانانا تب د اختر په خوشحالو سکوي جانانا تب د اختر په خوشحالو. السلام علیکم اگرانو لیدونکو سٹارٹ کی چکم تاسو لیرکس ویڈیو کتل هم دغه شانته کی ویڈیو بتاس پخبل تصویران باندې څنګه جوړ کیپ کارت اپلیکیشن کی ان کله چمګه د پښتو یاد اردو لیرکس ویڈیو جوړ دی لپاره موږ مختلف اپلیکیشن استعمالو. نو ډیر ملګرو کومنټونه کړی چې وای دوی موږ کیپ کارت کی څنګه د پښتو یاد اردو لیرکس سازولې شو. نو جی بالکل پڑھی رہے سنې سره تاسو جوړو سره هم ویڈیو کاپی زبردست دی لپاره موږ سره ډیر ترپای ګوري. سو لیٹس بگین. نو نه دی لپاره بتا سره شي کیپ کارت وکولاو کی او تر وسه پورې تاسو سره د اپلیکیشن نوی دا بتا تاسو کوم ځای ډاونلوډ کوي. نو کوم ملګری دا ویډیو یوټیوب د سایډ نه ګوري تاسو راشي دی ویډیو کمنټ او ډسکرپشن لم تاسو سره لینک ملاو شي. کوم ملګری دا ویډیو د فیسبوک د سایډ نه ګوري تاسو راشي دی ویډیو کمنټ ته پاولنی کمنټ کې تاسو سره لینک درکړل کلاس په غلی باندې کلاس تاسو سره د اپلیکیشن ډاونلوډ شي بیا وکولاو کی تاسو سره دا رقم یو شکل ملاو شي. پر تاسو ښکاری نیو پروجیکټ پردا بتا تاسو کلی خلی ټیک شولا بیا بتا تاسو ښکاری یو ویډیو یو فوټو تاسو په سیمپل فوټو باندې کلی خلی تاسو بتا تاسو خپل تصویر سلیټ کړئ لاندې بتا تاسو پیډ باندې کلی خلی تاسو بتا تاسو تصویر تاسو سره شي بیا ورس کارو کلی تاسو په دغه شاند کې سټارټینګ پوزیشن تر راشي لاندې تاسو ښکاری اورلې په دی اورلې بتا تاسو کلی خلی بیا بتا تاسو راشي اډ اورلې ته پدی بتا تاسو کلی خلی تاسو بتا تاسو بر په فوټو باندې کلیک کلی وی ولدا بتا تاسو تور بیکګراوند نو واخلي او کوم بیکګراوند چې مالا تور واخی زاد ځخن په خپل ګوتو باندې ځی کلی نو دا بتا تاسو ځان سره ډاونلوډ کی دی لینک بتا تاسو کمنټ ډسکرپشن کې ملاو شي دا لینک په ترو باندې تاسو را ډاونلوډ کولی شئ. ټیک لوي تاسو لاندې کاری سپلیس پر سپلیس بتا تاسو کلی خلی ولدا تاسو ښکاری ډارکین پر بتا تاسو کلی خلی بر تاسو ښکاری فلټر او دا لاین بتا تاسو لک کم کینې ساس تصویر باندې با ساس تصویر کاپی سینمیټک ښکاری بیا تاسو لاندې پټک باندې کلی خلی ورس کار وکړي چې تاسو په دغه شاندې کې سیمپل پر دغه باندې تاسو کلی خلی به راشي اډ ورلې ته پر دې بتا تاسو کلی خلی او دینه بعد کې بل تاسو یو سیز را واخلي ګور زه پدې کې ویډیو استعمالو بر تاسو ښکاری په ویډیو بتا تاسو کلی خلی ټیک شلا او البم ته بتا تاسو بر لاړ شي او دا بتا تاسو یو ویډیو بدا لینک دلته ما تاسو د کوم ویډیو چې تل تارخل ما یو لایټ دی نو تاسو ته ما لینک کمنټ او ډسکرپشن کې درکړې وي دا لینک په ترو بتا تاسو ځان پاره ډاونلوډ کوم تاسو په سکرین باندې کړل لګوي دا شاند کې رانی سي کړی او بیا به ښکتا راولي په خپل مرزي به برابر کې ټیک شلا دا غي نه بعد کې تاسو لاندې راشي سپلیس ته پر سپلیس په تاسو کلی خلی او دی هو بتا تاسو راشي دی هو لایټینګ ته پر لایټینګ به تاسو کلی خلی او بر بتا تاسو په ټیک باندې کلیک واخلي دوباره بتا تاسو لاندې کاری والیوم پر بتا تاسو کلی خلی او دا لاین به بالکل زیرو کې دي ځخه د لایټ سره کوم اواز هغه مکمل ختم شي تاسو وخت کاری زموږ ویډیو باندې لایټ رالو اوس بتا تاسو راځي سټارټینګ پوزیشن تاسو بتا سیمپل پر دغه ځای تاسو کلی خلی ټیک شلا اډ ورلې ته پر بتا تاسو کلی خلی او دوباره بتا تاسو راشي زبلته ویډیو اډ کوم د بلیک سکرین ولل ته تاسو د بهر ځای کې ملګر تاسو لخوا مې تاسو یقین راشي نو دې لپاره زه یو اډ ورلې رخلم ټیک شلا تاسو کله دار واخیستل ګور دا د شاندګي لیکل دا لیریک سیدا اردو بلیک بیکګراوند دا تاسو په ټیک ټاک کې هم ملایوي کله تاسو په ټیک ټاک کې سرچ کړئ بلیک سکرین پښتو پوئټری یا بلیک سکرین پښتو سټیټس یا په ویډمیټ کې تاسو سرچ کړئ په یوټیوب کې تاسو سرچ کړئ دا تاسو ډیر زیات ملاوي شي دا شاندګي به تاسو یو رواخلې په خپل مرزي ټیک شلا به تاسو لاندې کاری سپلیس پر سپلیس به تاسو کلی خلی او دی هو به تاسو راشي لایټین ته به لایټین به تاسو بیکګراوند مکمل خرچ ملایس په ټیک باندې کلی خلی او دا به شاندګي په خپل مرزي کاته راولي مطلب پرې ګوتی پتر وای دا شاندګي لاندې راولي تاسو وړو کې کولې هم شو دا شاندګي ټولې هم شي به ورس کارو کې تاسو په سیمپل د تصویر په ټایم لاین باندې بره کلیک واخلي او دا به هم تاسو دا شاندګي دی اډیو ټایم لاین سره دا شاندګي راولي کله تاسو وګورئ تاسو ښکاری زموږ سره دا دی راولو نو څومره تاسو اډیو ټایم لاین دی دا شاندګي به تاسو راولي او د کې دا نور کوم بلیک بیکګراوند تاسو هغه هم دا شاندګي سلیټ کې دی زموږ سره راولو دا به هم تاسو دې سر ته راولي دا شاندګي په خپل مرزي به تاسو را برابر کې ټیک شولا دا ټول به تاسو دا شاندګي ور سره راولي تاسو ښکاری تور بیکګراوند مو تاسو راولي نو تاسو لیریکس په سٹارټ بیا ورس کارو کلی چې اینډینګ تاسو ښکاری کیپ کارت لوګو په دې بتا تاسو کلی دا بتا تاسو ډیلیټ کړئ او دا نور کوم لیریکس چې کوم دی الان بتا تاسو په یو ټایم لاین باندې کلی کوم چې سیوا دی په دا بتا تاسو کلی لاندې ښکاری سپلیټ په دې بکلی خلی او دې ښکاری ډیلیټ پر ډیلیټ بکلی خلی او دې خورا کوم لایټ ولا مثال د زما سره تصویر سره تاسو ټول د ښاند کې برابر کی ګور کارت بیگ تاسو سیمپل بیا ښکاری کلی خلی لاندې ښکاری سپلیټ په دې بتا تاسو کلی خلی او دې ښکاری ډیلیټ پر ډیلیټ بکلی خلی دا مکمل بتا تاسو کټ کی بیا بتا تاسو راشي دا شاعری کوم سیوا ساوند چې دا بتا تاسو لاندې په ټایم لاین باندې کلی خلی لاندې ښکاری سپلیټ پر دې بتا تاسو کلیک واخلی ټیک شولا او دې سره تاسو کاری ډیلیټ په لاندې پر ډیلیټ واخلی نو دا ټول به تاسو ټایم لاین کاټ کې دی ویډیو سره برابر چې بیا اینډ کې تاسو سره کیپ کاټ لوګو نه زموږ سره ویډیو تیار شولا ورځي تاسو سپلای کوم هم نو کاپی تاغله ویډیو تاسو په دې طریقې سره په کیپ کاټ کې د پښتو یا د اردو لیریکس جوړولې شي نو بیا به تاسو دا په پول ایچ ډی کې مطلب پور کې کیسه کوئی څنګه برابر تاسو کاری 720 لیکل د سیمبل بل باندې کلی دا لاین به تاسو مکمل دې سره تر 180 تا او دا به هم تاسو 60 پر امریټ واخلی برابر تاسو کاری د غش سیمپل تاسو پر دغه باندې کلی خلی دا ویډیو بس تاسو سره په پول ایچ ڈی کې مطلب پور کې کې بس تاسو سره سیو شي نو بیا تاسو ټیک ټاک ته اپلوډ کولی شي نو کوم چیرې ویډیو هم راوړم کوم زموږ لایک کې زموږ خو درو سره لازمی شیر کړئ.